د زرو کتاب په منځ کې یو ورق ختم مون شو، د گردونو په پتو کې ستنوم لا هم روشن و. تنهایا ما په لرزو لاسونو استا استا خط سپوږمیو، هر کله په هغه پانا زما زړه بیا ماته و. ما لیکلي و راځه بیا، خو ته یې کله نه والد. د وخت طوفان راغلی و او په هر ارمان یې خالد. زما جانان هر جمله کې یو امید و، هر کلمه کې یو دعا، خو نصیب هغه خط نرسیدو ته جانانا. باز لږ شوې کلمې د خلقو په لاس کې نراسي، خو هغه کلمې په زړه کې همیشه اوسېږي. یو ورق خط کله کله د زړه ټول عمر بدلاوي. یا قربانا په هر کونا کې ستا مسکا لا هم ژونده، د سیاهي په هر قطره کې یو مچ ارمان پت ده. دل تود شو د رباب په زړو کې ستا قصه بیا غږیږي، هر سور په زمرو باندې د جدای وروري. که هغه خط ته راسېدی شاید قصه بدله وه، خو اوس په دا شپانو کې یو خاموش افسانه ده. بې وفا وی وی دا ورق خط په سفر کې زه لا هم تنها روان یم. ستا په نه ویل شوو کلمو هر شپه زړه سره جنم. د پاڼو په خوشبو کې ستا د لاس نشان لالم، هر توری سیاهي کې یو خاموش ارمان ساتم. یا الله هر کله چې لوالم انسو په مخ رواني، د ورق خط په زړه کې لا هم ژوندي دا کهاني. د کلونو گردونو هم د مینې رنګ ناورل، ستا په نوم لیک شوې کلمې لا هم په زړه کې بېل. زما جانان وی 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 که ته هغه خط لولی شاید زړه به نه مات و، خو نصیب د فصلو په شان مونږ په جدا لرو کرو. یو ورق خط یو نرسېدلی پیغام، کله کله د زړه په دنیا کې د زرګونو خبرونه زیات قیمت لري. زه هغه پاڼه هم ساتم چې په هغه کې ستا نوم لا هم ژوند دی. مورې یا قربان د شپو په خاموشۍ کې ستا خط په سینه نیسم، هر لفظ چې پاکې لیکدی په روح باندې یې حس کوم. دل تود شو د رباب په هر سور کې ستا کیسه غږوم، د نه ویل شو کلمو زه غزل جوړوم. که په دنیا کې بیا هم یو ورق خط جوړ شي، زه به بیا ستا په نوم یو وروستي دعا لیکم. نه مې مینه بدله نه مې واده هریه ده، د ورق خط په سفر کې ستا
فياد لهم الجريدة یا ورق خط لهم ستم پزره کې پیغام ژوند دی هر کلمه ستا په نوم لیکده هر کره کې ارمان ژوند دی نه دی کله لولی نه دی جواب راکړ خو زما په مجزره کې هر لفظ یې اوسم غر دی د سیاهی هر قطره کې یو انسو پت روان دی د مینې هر قصه کې ستا نوم لام جوان دی که په نظر شي هم که سیاهی هم ورک شي ستا په یاد جانانه د مینې قصه به لري